درنور دونکو بیا هم ستړي مشه ډاکټر صاحب دوه لوی ستونزې او یا هم دوه هغه لوی چالشونه چې پر وړاندې دي. یو دا چې تاسو ورته اشاره وکړه چې که څه هم دومره وخت نه نیسي، د دوه کلونو په موده کې مونږ خای ورته افراد وروزلای شو که رښتیا هم وغوښتل شي، خو بیا هم یو ستونزه ده. تر هغه وخته به دغه چورلکه څوک کاروي؟ دویمه مهمه مسله دا ده چې لکاره ولیدلې هغه ټکنالوژي چې رښتیا هم د دې منګ شایدان یاستو، هغه څول کوتري چې اوس هم د کابل په هوایي ډګر کې درېدلې دي او په سړي ترپالونه کې شوي دي، ځکه چې کار نشي کولای. فکر نه کوي چې په دې برخه کې هم صداقت نشته؟ هغه چورلکه چې ولس کاله کار کړی اوسي او بیا ترمیم شوی وي، بیا افغانستان ته ورکړ شوی اوسي، یعنی مونږ رښتیا هم ترې د نفع اراده کولای شو؟ په لومړي قدم کې غواړم چې ووایم چې بلاک هاک تر ډېره پورې جنگي هلیکوپتر نه دی، د انتقال وسیله ده، د نظارت وسیله ده. په بلاک هاک کې تاسو ګورئ چې ماشیندار نست دی، یعنی داسې مجهز په هغه راکټي سیستم باندې چې د الکترونیک په واسطه باندې کار وکوي، جی پی ایس ولري، هدف په سلو کې تاته تشخیص کې دوربین ولري، داسې څه نه دی. زموږ په جنګ کې اوس دغه شیانو ته موږ ډېر ضرورت لرو. د بل طرف څخه دغه قرارداد چې د بلاک هاک په هکله باندې سوی دی، ما خو تر اوسه پورې څه نه دي لیدلي. دا خو د دوو هیوادونو ترمنځ یوه هوکړه ده، زه نه پوهېږم که رسنیو لیدلی، زه غافل سوی یم. هیڅ نوی قرارداد د افغان لوري او د امریکایي لوري ترمنځ نشته چې کم هلیکوپترونه د کم وخت تولید په کم ظرفیت باندې په څومره وخت باندې څه مقدار افغانستان ته را رسیږي. د خیرات خبره خو بیا داسې ده چې هر څه په کاسه کې درته واچول ته به ورته خاندې، او کدا د دوو هیوادونو د دوو ملتونو ترمنځ د یو تړون د مناسباتو خبرې بیا خو په کار دا وله چې په دې کې افغان لوري په دې کې چنځنی کړی وای. اول خپل متخصصین په نړیواله کچه باندې د نورو څخه مرسته غوښتي وای چې زما د جغرافیه زما د هیواد لپاره دغه هلیکوپتر په کومو مواردو کې دی. یو سیاسي لوبه روانه ده، ولې د هلیکوپتر په کندهار په میدان کې تحویل ورته ورکول شو؟ دا څلور هلیکوپتره، او بیا د ولسمشر سفر د څلورو هلیکوپترو د پاره په دومره خوشحالۍ باندې کده ته شخصي وربخښلی وای، شبه دا وای چې د یو څوک لیږل وای ورته ویلی وای چې ورسی دا تحویل سي کور ودانې ورته وایس، په یو بیانیا کې به ورته ویلی وای. په اي وخت کې د ولسمشر په بیانیا کې په کندهار کې ګوت سندنه کورنۍ مخالفینو ته دغه جملې څخه طالبانو ته په تکرار سره، دا څه معنا لري چې ما دغه هلیکوپتر د خپل هوا د یو چا د پاره چې زما سره مخالفت لري دا هغه د ځپلو او د وجلو د پاره تر لاسه کړی دی، او زه هغه ته اختر پور کوم، او هغه لوری هم داسې لوری دی چې په بی 52 باندې تسلیمي ونه ویل، په اف 14 تسلیمي ونه ویل، د یو لکو ډیر زره ناټو د موجودیت سره دلته تسلیمي ونه ویل. نو ستا په څلور دانی بلاک هاک باندې بیا تا هغه تسلیمه یې؟ استاذ بخنه غواړم ډاکټر صاحب، تاسو مخکنی خبره ده چې هم دا لوری باید تجهیز شي او هم هغه لوری باید تر څو چې جګړه دوام پیدا کړي. جګړه دوام په تاسوب سره چې د جګړې د دوام لپاره دا ټول کافي اقدامات دي، په دې معنی چې هغه ته به هم څه ورکوي، ځکه طالب خون پروژه ده، هغه هم د یو لوري څخه اکمال کیږي. دا لوری که نوی دي که زاړه دي، زاړه خو یې معلوم ولو چې سی آی ای او آی اس آی ولو، نوی د ایران ساواک دی او د روسیې فیس بی ده. بنان که هغه لوری ورته ورکی که دا لوری ورته ورکی، امریکا یې ماته راکوي، طالب ته هم یو څوک ورکوي، جګړه باید دوام وکوي. څلور پنځه ورځې مخکې د چورې په ولسوالۍ کې د شپږ ویشت سربازانو سرونه پرې کړه، د بې ګناه زما د ځوان د وطن د مختلفو سیمو څخه راغلي چې د دغې په اردو پسپو کې خدمت کولی، اته یې پولیس ووژله، شهیدان یې چا نه سو انتقالولی. پر طالب باندې هم دغسې یوه وزره روانه ده. مګر یوه پوښتنه خو سړی د یو مسلمان د یو افغان په توګه باندې د دغې حکومت څخه د متحدینو څخه کوي چې دواړه لوري موږ وژل کیږو، بلاخره تاسې د دې دپاره چې دغه حالت ختم سي څه لرئ؟
کده بلاک هاک ورکول دي چې باید جګړه دوام وکړي او وي هم د نوې مدرن سلا ورکول دي بیا خدا افغان وژنه ده بیا د افغانان دا فکر وکوي چې دواړه لوري ما وژني یا څلور لوري چې په جګړه کې زی داخل دي دا ما وژني کده هشتي طالب د یوې خواته او کده افغان حکومت او ناتو او امریکا د بلې خواته دا ټول افغان وژنه کوي موږ ولې په دغه باندې سر نه خلاصو چې زما وژل که زما په لاس کې د پردي په لاس دا ناروا دی او د دې پاکله باید فکر باید وسی چې څنګه دا غمیزه ختمه شي بنان هغه څه چې وس وس د هوایي قواو د تقویې د پاره ویل کیږي زما په خپل اند باندې د کورنۍ جګړې د مهار کولو د پاره به یو څه خو تر ډیره پوهه ولې موږ ونه شو کولای چې مهار کړو ډاکټر صاحب پښتنه دا ولړیږي چې تر د 2014 کال نه ورهخوا یعنی له 2000 لومړی کال نه تر 2014 کال پورې او یا هم له 2015 کال نه کله چې جګړه شي شدیده شو جګړه شدات ومم یو لکو څلوي کې یو لکو 50000 بهرنۍ ځواکونو په مکمل هغه ډول تجهیز چې نړۍ هغه دی ورځي تولید ونه شو کولای دا جګړه مهار کړي یا پر دې معنی چې رښتیا هم تر شای ډیر زیات لاسونه چې وینه شو کولای چې قوت خپل ثابت کړی شي او نتیجه تر لاسه کړي او یادار چې آمدن او قستن ونه غوښتل شو چې دا جګړې ته د پای ټکی کېږي نو اوس 15 پاک او یا هم یو سلو اته 50 بلک هاک به څنګه وشي کولای هغه هم هغه ټکنالوژي چې افغانان ورسره شناخت ون لري هغه ټکنالوژي چې ګویا رښتیا هم یو ځلی کارول شوی ووسی بیا به څنګه وشي کولای رښتیا هم دا جګړه کنټرول کړي د ولسمشر په بیان کې خو د جګړې د ختم دوم لوري یا دوم فرضیه چې هغه صلح ده پر دې باندې ما خاص شی وانه ورېدلې هماغه تکراری خبره ولا چې صلاح کړ دی او راسي تسلیم سی او تاسو جګړه نه سي ګټلې او حکومت نه سي نیولای مګر آیا یوازې په دغه شکل باندې د دغه حکومت ساتل د دغه حکومت وظیفه ده او که واقعا د جګړې د ختم خبرې بیا په یو شرط باندې ته جګړه ګټلای شي کله غ بلاک هاک در کې کېدار نه کی کېدار کې کېدای شي دا پروسه را شدید شي فرض وکړو چې ته د صلح د لپاره رښتینی نیت ولري د صلح د لپاره یو میکانیزم ولري د صلح د لپاره اراده ولري او د صلح د لپاره رښتینی جنگیالي د صلح ولري چې تا ته صلح راولي ته خو اوس د صلح د بندولو د لپاره ټول وسایل کاره یې ستا د صلح شورا داسې یو اداره ده چې د صلح د نه راتلو د لپاره کار کوي یوازې د ستیش سره چې دریږي وایي چې د صلح دروازې خلاصې دي آیا صلح یوازې په دغه باندې کیږي او که صلح واقعا په یو په اصول او شرایط باندې کیږي ما یو ځل مخکې ویلی ولو زوایم چې ولسمشر ته شخصا د ته په کار ده چې د خپل شعار ته تغییر ورکړي چې د پاکستان سره صلح د طالب سره جګړه زه د ورور په صفت د توایم چې ته به څو کال نور هم ولسمشر یې په تا پسې به راتلونکي نسل بې پروا هغه څه ولیکي چې غواړي درپسې ولیکي چې واقعیت د طالب سره صلح د پاکستان سره سیاسي او ډیپلوماټیکه جګړه دا سیاست خپل ک پاکستان هغه هیواد دی چې په کلونو کلونو به ماته شنیت پیدا نه کی مګر د پاکستان ملت د خپل سیاست او سرنوشت خاوند سي هغه به بیا زما سره وروري وکوي ایسای نه را سره کی نظامیان نه را سره کی نننی سیاسي نه حتی نه را سره کی ته دا غو سره ولې د صلح خبره کوي ته غشتلې سه خپل ناراضي نننی مخالفت په غیر کې ونی سه د ځانې ک خپلې ک پاکستان به بیا ولې ستاسو سره داسې کوي بنا دته د شعار تغییر او د عمل تغییر په کار دی هغه سفر چې دی اوس پاکستان ته لري بیا بیا وخت دی بیا تاسو فکر وکوي چې د یو هیواد لوی درستیز راځي زما سره د تجارت په اکل خبرې کوي او زما ولسمشر زما کابینه زما سیاسیون د یو لوی درستیز سره د تجارت خبرې کوي دا څه معنی ده چې موږ خپل دعوی چې په پاکستان کې دیموکراسي نسته نظامیان او استخبارات د پاکستان اصلي مالکین دي زموږ مقابل لوري دوی دي حتی په تجارت کې ولی موږ دا نړیوال متحدین لرو چې ورته وایي چې په دیموکراسي کې کله د امریکا لوی درستیز د روسیې سره یا د چین سره د تجارت خبره کوي خو د تجارت وزیر به زی یا به وزیر خارجه زی خو تل دا ویل دي چې پاکستان کې لیکته کسان چې تاسو هم ورته اشاره وکړي چې پاکستان کې دوه حکومتونه پوځي او ملکی او هر څه د پوځي حکومت په لاس کې دي نو بیا تړي راه د پوري خی نتیجه ورنه کړی چې موږ رښتیا هم هغه ادرس وټکو چې هر څه دغه په لاس کې دي نو موږ بیا اصول ته تغییر ورکوو
که وصول ته تغیر ورکو بیا خو راځي چې دغه جګړه هم د نظامیانو سره وکو. نظامیان دې ته مجبور کو، پر نظامیانو باندې دغه فشار راوړو، کوم څه چې په دغه دوه نیم کال کې خوشبختانه د افغانستان حکومت تر وهجه پوری شخصا ولسمشر دا کار کړی ولو، د خپل وروستي سفر څخه چې د لوی درستی زو د ایسای د دفتر څخه راوګرځېدی، په دې باندې معتقد شو چې دا نتیجه نه ورکوي، دروازې یې وتړلې. څه پیښه سوې ده داسې چې موږ خپل سیاست ته د پاکستان په وړاندې باندې بیا درې سوه اتیا درجې تغیر ورکوو، بیا هغه ته په بل سترګه باندې ګورو؟ د پخواني ولسمشر یویشت سفرونو نتیجه ورنه کړله، د نننی ولسمشر صداقت اخلاص چې د ایسای تر دروازو پورې ورغلله نتیجه ورنه کړله. نن څه پیښه سوې ده؟ ډاکټر صاحب وبخښئ، لکه څنګه چې مونږ سره د مرستو په حالت کې مونږ خپلواک نه یست، لکه څنګه چې تاسو مخکې اشاره وکړه چې هیڅ دا ډول تړون نشته چې ګویا زه څه ډول هلیکوپتر غواړم، که نه راکړه شوې ده او مونږ باید لبای کورتو وایو که زلم وي او که نه وي. تاسو فکر نه کوئ چې په ځینو مواردو کې په بهرني سیاست کې هم په کورني سیاست کې هم په ځانګړې توګه په بهرني سیاست کې مونږ د یو چا اشارې ته سترګې په لارې یو چې هغه سر وخوروي مونږ به اړیکې خرابوو له پاکستان سره، او که سر راوخوروي مونږ به بیا اړیکې جوړوو له هند سره، همدغه ډول له هند سره به یې خرابوو له پاکستان سره به یې جوړوو. تاسو فکر نه کوئ چې په دې برخه کې هم مونږ خپلواک نه یو؟ مونږ د خپل خپلواکۍ دپاره متاسفانه هغه ظاهري چې څه لرو هغه لا نسو کولی. تاسو فکر وکوئ د ښاغلي کرزي په وخت کې د هند سره زموږ مناسبات مستقیم وو، د هند څخه چې موږ څه غوښتل او هند چې څه راکول دا زموږ ترمنځ وه، ولې اوس دغه اړیکه مثلث ته لوېدلې ده؟ د امریکا وزیر خارجه د دفاع وزیر راځي ورته وایي چې د افغانستان په لویو پروژو کې تاسو پانګونه وکړئ، یعنی څه؟ هندوستان یو مستقل هیواد دی، افغانستان هم په اصطلاح مستقل هیواد دی، د دوی ترمنځ څه مشکل شته دی چې امریکایان په دې کې ځان ته حق ورکوي؟ دا ځکه چې افغان لوري د امریکایانو دپاره د دغې خبرو د دغې ډیپلوماسۍ سیال لوری نه دی، او امریکایانو زموږ نننۍ سبا په لاس کې اخیستی دي، ځان د هغه مالکین ګڼي، ځکه ستا په استازیتوب کېدای شي چې د پاکستان سره سبا په ډیورن باندې معامله وکړي. د امریکایانو تاریخ پر دې را جوړ دی، د اویا کالو را دې خواته هر وار د شهید داود خان سره په درو مذاکراتو کې د امریکا دریز دا و چې د ډیورن مسله حل کړي، یعنی ډیورن په رسمیت باندې وپیژني، د پاکستان سره مناسبات ښه کړي، د پاکستان خواستاوي ومني. یو مقدار به نه وایي، ولې یو مقدار یې نن درته وایي. بنا داسې معلومیږي چې زموږ تقدیر د امریکایانو یا د غربیانو په لاس کې دی، څه چې دوی کوي څه چې دوی وایي موږ هم هغه اورو، او دغه په مقابل کې څه نه لرو. ولسمشر شل سفرو یا یو سفرو ته تاسو هم اشاره وکړه، په روسي ځل کې ویل چې د پاکستان اجنډا یا غوښتنې څه وي، د دوی د کرښې په رسمیت پیژندل او د بهرني سیاست په ځانګړې توګه له هند سره سیاست د دوی پر مشوره او د دوی غوښتنې منل. نو بیا دا غوښتنه د پاکستان نه، دا زموږ د ستر متحد امریکا غوښتنه ده. په اصل کې د اوس اوس لپاره خو زموږ بهرنی سیاست متاسفانه د یو ډیپلوماسۍ په توګه باندې فالج دی، او هغه څه چې دی هغه د امریکایانو د زاویې څخه راځي. ډېر مثالونه شته دي، کوم وخت چې په مسکو کې د افغانستان د صلح په اړوند باندې کنفرانس شل پنځه ویشت هیوادونه را دعوت شوي وو، د افغانستان د بهرنیو چارو سیاسي معین باید تللی وي، فیصله شوې وه. په آخري لحظه کې د امریکا سرپرست سفیر دا پرېکړه وکوله چې تاسو یو مدیر ولېږئ، او هغه د مدیر نوم هم دوی ورته ورکړلی چې کوم مدیر د سیاسي بخش د وزارت خارجه ولېږي. د هند سره مناسبات د دوی تر قبضې لاندې دي، د اوس لپاره زموږ مناسبات د ګاونډیانو سره د دوی تر قبضې لاندې دي. موږ هیڅکله نسو ویلی چې موږ په خپل بهرني سیاست کې لکه په اقتصادي سیاست کې، په اقتصادي سیاست کې زموږ مجبوریت دی، ځکه موږ څه لرو نه، ولې په ډیپلوماسۍ کې موږ کولای شو یو څه ولرو، د ځان یې ملکیت یې وګڼو، ولې نه لرو؟ دینان دغه ټول سیاسی حرکت د امریکایانو سره ای کاش په توافق ولای، توافق په دې معنی چې د جانبین ترمنځ یو موضوع مطرح کیږي بیا د باندې وځي، یو جانبای امریکایان مطرح کوي موږ یې منو. ولې داسې ده؟ په دوه لحاظ باندې. یو زموږ کورنۍ هغه حالت دی چې د بی اتفاقی د سوزنۍ او د جګړې تر کچې پورې زموږ خپل نیتونه دي. دوم دا چې هغه چارواکي چې نن ستا په حکومت او نظام درته چلوي هغه هڅوک هغه څوک دي چې امریکایان ته ډېر اخلاصمند خلک دي، سیالان خو یې نه دي چې نه دي، ډېر اخلاصمند خلک دي. د امریکا د مالی سیستم مالیه ورکوونکي دي. جبران صاحب، ما په غرب کې ژوند کړی دی، کوم وخت چې ته د یو هیواد مالیه ته په آخر د کال کې ورقه ورکوې چې څونه دي عاید دي څه نشي کولی، ته د هغه هیواد د ټولو قوانینو تابع ګرځې، لکه د امتیازاتو څخه دغسې د مجازاتو څخه.
جنان هیڅوک نه غواړي چې خپل هغه آینده دي چې هلته یې ګڼي هغه دې خراب کړي. په افغانستان کې د دوی ماموریت په تعصب سره چې دوی موقت ګڼي. راځو دې ته چې په تاریخي لحاظ باندې څه غواړي دغه نننی چارواکي. آیا واقعا دا خلک غواړي چې په دوی پسې راتلونکي نسلونه نوښته کړي چې آفرین چې په دغه سي بد حالت کې دوی موږ ته دغه څه وګټله، په دغه سي بد حالت کې دوی موږ ته دغه دا په اقتصاد کې، دا په سیاست کې، په ډیپلوماسي کې، په ټولنیز ژوند کې، په ملي یووالي کې چې دا نومې دی موږ داسې څه نه لرو. زه خپل په دې باندې د یو مسلمان د یو افغان په صفت باندې ویلی سم چې که دغه نننی نسل د 50 کالو یا د 100 کالو راتلونکي نسل سي هغه داسې څه لیکل نه لري چې په نننی حکومت پسې ولیکي چې ویاړ چې موږ دغسې یو مشر درلود یا دغسې یو حکومت مو درلودلی. د شرم خبره خو لا دا ده چې د دغې ولس خبره په سیاست کې اصلا اوس اورېدل کېږي نه. هر څه په یو محدود حلقه کې، په یو محدود محیط کې، دغسې لکه پر خپل ځان باندې چې ډبرینه قلا راګرځولې ده، هغه ډبرینه قلا یې بیا د سیمېټو په دیوالو باندې راجغه کړې ده. دغسې د ولس څخه یو تجرید سیاست مخته ځي. د 50 نفرو په غوښتلو په ارګ کې د غرمې ډوډۍ ورکول دا د ولس سره اړیکه نه ده. د ولس سره اړیکه دا ده چې د چورې ولسوالۍ ته تتللی وای، د دغه هر شهید د هر فامیل پوښتنه دې کړې وای، ورته ویلې دې وای چې څه پېښه شوې ده، ولې زما 2 دېرش یا 4 دېرش ځوانان حلال سلو 5 ورځې مړی نه راوکېدله. دا غواړم به یوه خبره وکړم. د کندهار د میدان څخه د جټ د پرواز د چورې تر ولسوالۍ پورې 4.5 دقیقې یا 15 دقیقې ده. او هغه سربازان هلته دي په ورځ ورځو محاصره د میاشتو خبره وله چې محاصره ول ډوډۍ نه ورته رسېدله، په بد حالت کې ولو. د هلیکوپتر د 10 دقیقو خبره ده. نو چې ته په 10 دقیقې کې او یا په 15 دقیقې کې زما د 10 کسو ځوانانو ژوند نه سې ژغورلی، حکومت تا ته کوم خطاب وسی؟ نه شي ژغورلی او یا هم نه غواړم چې وی ژغورم. دلته به مثلا مهمه ده یوه ورځ نه، دوه ورځ نه، درې ورځ نه، بلکې په میاشتو باندې دا مسله وا او دا ځواکونه دلته محاصره و، ولې دا کار ونه شو؟ آخر بل آخره شهیدان شو. په اصولنامه خدمات داخله کې د نظامیانو دپاره د غفلت وظیفه په نامه باندې یو څه سته دی، ولې هغه څه چې پیښ سو او یا په لسګونو واره پیښ سوي دي، دا که د هوایي قواو د خوا څخه بمباري، دا که د پوستو سقوط په داخل کې د دښمن نفوذ یا د چورې غوندې پیښه یي، دا غفلت وظیفه نه دی، دا د نظامي اصولو په حساب باندې خیانت دی. او د خیانت جزا لوړترینه جزا ده کوم چې ستا په قوانینو کې ستا، مګر تر اوسه دا کار سوی دی په دې هیواد کې. نه غواړم ډاکټر صاحب وګورئ، که چیرته مونږ د شپږ نه بلکې رښتیا هم 158 بلک هاک چولکې ولرو، خو کله چې د پرواز او یا هم د دغه ماشین د پیلولو صلاحیت له مونږ سره نه وسی، ګټې به بیا مونږ ته څه وسی؟ که څنګه چې تاسو اشاره وکړه، د جیټ لپاره څه فقط 15 دقیقې او د هلیکوپټر لپاره څه حد اقل 10 دقیقې کنه. نو دا خو ډیر ساده ده، ولی دقیقا چې مونږ به د امریکایانو لوري د پرواز اجازه نه وي ترلاسه کړی او نه به لرو، د سلو د دوه نه د سلو هلیکوپټرو موجودیت به بیا مونږ ته څه ګټه ولري؟ که کورنۍ برخته راسو، خو په افغانستان کې د بلوک څخه نیولې یا ټولۍ ته کنډک ته لیوا ته خلی اردو ته بالاخره ځه دغسې فرقې ته نور ته، دا سلسله مراتب دی. کوم وخت چې داسې یو پیښه کېږي په ننۍ مډرن نړۍ کې، دغه اطلاع یا دغه تر وزیر دفاع پورې په ظرف د 2 ثانیو کې یا ظرف د 1 دقیقې کې رسېږي، او دا وزیر دفاع ته رسېدلې ده. د چورې موضوع د روزګان د خلکو استازو په وار وار دا خبره کړې ده، قومي مشرانو کړې ده. ولې اقدام نه کېږي؟ ستاسو خبره بیخي پر ځای ده. د ټولو نظامی عملیاتو مسؤل د افغانستان په چوکاټ کې د افغانستان د مصالح قواو اعلی سرقومندانی چې پراس کې یو شخص دی، هغه زموږ ولسمشر دی. هغه د هر سرباز د ژوند د ساتلو مکلفیت لري، دا په نظامی اصول کې دی. د نړیوالو سره په تعهد کې نړیوال زموږ د حمایت لپاره دی. دوی وای په ستراتیژیک هم دا راغلی دی په نوې کې، او د دوی د قواو ازدیاد هم دغه وای. نو کومه حمایت چې 4000 راکټه ته زما د خاوري په وړاندې باندې چکاری چې کلی می تخلیه کیږي، ولسوالۍ می تخلیه کیږي، انسانان می فرار کیږي، هیڅ نه کوي. په چوره کې فاجعه د یوې میاشتې څخه روانه ده، حتی د درو میاشتې څخه دغه تهدید پر دغه ګارنیزون باندې موجود و. ته څه نه کوي؟ نو بیا د کومې ورځې یار یې؟ ته د څه د پاره راغلی یې؟
دا پښتنه څوک باید وکوي؟ دا پښتنه خو عادي افغانان کوي. زه ته دای خوشبختانه د دیموکراسي څخه په استفاده باندې رسانه په لاس باندې کوو. ولی ایا زموږ په چارواکو کې داسې څوک شته چې د قندهار په میدان کې دا اوس په لسګونو اف شپاړس او په سلګونو همدغه جنگي هلیکوپتر موجود دي؟ ولې ونسو کولای چې نه دا نه پرېږده چې فاجعه خو وسوله د شهیدانو د انتقال لپاره هغه زموږ د دینی او ملي ارزښتونو په نظر کې نیول سره ولنه. ته پوهیږې چې په هر کورنۍ به څه تیرې تیرېدل چې د زوی یا د ورور تلیفون یې جواب نه ورکوي. څوک وایي چې شهید دی، څوک وایي چې نه دی، او بیا یې مړی ورته راځي. نیم لیوانو خوړلی نیم پاتې یې. یا رب، ته پر دې وطن باندې فضل وکوي. که دغسې فضایې، که دغسې فضایې، زه باور لرم چې موږ ښې خواته نه یو روان دي. بران صاحب، یو سل پنځوس ملاک هغه زموږ درد نه شي دوا کولی. زموږ درد یو پاک صادق اسلامي ملي اداره چې د دې وطن واقعا د چارو واقع په لاس کې واخلي، او زموږ متحدین واقعا زموږ سره په هغه نیت باندې چې دوی وایي عمل هم را سره وکوي. په غیر له دې څخه افغانان باید خپل لاس په کار شي. یو جالبه مسله چې را مطرح کیده شي هغه دا ده چې په 2001 کال کې زموږ د حکومت او یا هم زموږ د افغانانو لاس هغه درول نترل شوی و چې هر هغه څه چې امریکا غوښتل هغه یې پریمنلې. نن له 1400 کلونو وروسته په 2000 کال کې بیا هم هغه حالت راغلی چې 2001 کال کې و. هر هغه څه چې امریکا وغواړي کوي، او موږ هیڅ ډول د مجبوریت غږ هم نشو پورته کولای. سترې علتونه یې څه دي ستاسو په نظر؟ موږ اول دغه تشخیص کړي نه دي، قصدن مو نه دي تشخیص کړي، چې زموږ اولیتونه په لویو خبرو کې که په اقتصادي که په سیاستي که په نظامي برخه کې دي څه دي. موږ د کابل د ښار د پاره چې اوس 6 میلیونه نفوس لري، د ترانسپورت طرح خپل متحدینو ته نه ده ورکړی. یعنی کابل عملا د یوې فاجعې سره مخامخ دی، په ترانسپورتي لحاظ، د محیط زیست په لحاظ باندې، د ژوند د شرایطو په لحاظ باندې، حتی په امنیتي لحاظ باندې. موږ نه ده ورته ورکړی، او که مو ورکړی ده نه ده منلې. بیا خو راځي چې د دې ولس سره شریکه کو وایي چې موږ یې ورته وایي. موږ د لویو بندونو خبره چې ده د رغونې، د بیا چې د کار د ایجاد دپاره دی په کلیوالو سیمو کې، چې زما کلیوال به بیا جنګ ته نه ځي، د بېوزلۍ څخه به دی بیا طالب کېږي، نه سلا به نه اخلي. موږ دا خبره نه ده کړې. موږ د ګاونډیانو سره د خپلو ستراتیژیکو موخو د حل دپاره څه نه دي کړي. ولې مونږ نه دي کړي؟ ځکه چې موږ د خپلو متحدینو سیالان ځانونه نه ګڼو. موږ خدای دې نه ګناهګار کړي. موږ د مریانو په موقف کې د هغو سره دوستان یو. کم څه چې د راتلونکي دپاره ډېره لو جفا ده. سبا زما هغه زلمی ځوان چې پوهنتون ووایي، درس یې ویلی، وګوري چې دی د دغو استعداد سره سره بیا هم د دغسې چا نوکر باید وي چې هغه د ده نوکري نه ورته ارزي. بیا به وایي چې ولې موږ ته دغه فرهنګ په میراث پرېښی دي. موږ باید سیالان سو. په ټوله دنیا کې دا روابط شته. د امریکا مناسبات د جاپانیانو سره هم شته، د جرمنیانو سره هم شته، د کوریا سره هم شته دي، په منځني ختیځ کې هم شته دی. موږ ته دې هم حد اقل په هغه سترګه وګوري چې د دوی اشغال شوي هیوادونه دي. موږ اشغال شوی هیواد نه یو د دوی په تعریف کې. جاپان اشغال شوی ځکه دی چې هغه د جنگ یو لوری ولو په نړیواله جګړه کې امریکایانو ونیولی، جرمنی دغسې نور هیواد. موږ خو د دوستۍ په فورمول راغلي یو. دوی خو موږ ته هغه کومه دروغینه ډرامه چې جوړه کړل په هغه کې خپله هم دروغی جن راووتله. ول موږ په بن لادن پسې راغلي. بن لادن خو په یو ګارنیزون کې د پاکستان تاسو ونیولی. نو پاکستان ولې نه اشغالولی چې راغلی زما پر خاوره باندې ده غوبل جوړ کړی؟ القاعده ده. القاعده خو تا جوړه کړې. ستا د سړې جګړې متحد ولو د پاکستان صدر اعظم مستقیما وویل چې دغه چاته چې تاسو تراګر وایست دې وخت په سپینه ماڼۍ کې پلونه چلونه وهله ستاسو سره. په دې ګناه ما ولې نیسي؟ نننی افغان چې نن 15 کلن دی، هغه د القاعدې تر زیږندې ډیر کشر دی، تا هغه ولې وژنې؟ ولې بنان دغه ټوله ډرامه باید موږ د خپلو متحدینو سره داسې حل کړو. داسې باید ورسره ووایي چې تاسو نیک نوم ګټئ، تاسو زموږ د دوستانو په نامه باندې په تاریخ کې پاتېږئ، د افغانانو په ذهنیتونو کې به پاتېږئ. ولې په دغه شرط باندې چې تاسو زموږ سره دغه څه وکوي؟ موږ نه دي کړي. که دوی نه دي را سره منل په یو وخت کې داسې وه. کرزی صاحب یو سفر درلود اروپا ته. اروپا کې دا روشن فکرانو ورته وویل چې کرزی صاحب پر لویو پروژو باندې کار وکوه. 2003-2004 کال به و چې د خلکو دپاره سهولتونه ایجاد شي چې نامني را روانه ده.
د ویل ول زب واځي درته وایم مور 15 کس ور سره ناسو ډیر هم نه ولو فاستاز ته ورغلی وو ول زه د لوی پروژه خبره چ کوم د امریکا او د متحدینو سره هغه چې مش په دې برخې پنګونه نه کو دا تاسو خپل کار دی نو بیا چې مش خپل کارو خو مش په فساد مخه نیولې وای د مالی پیسې به مراټولې کړي وای لکه د شهید داوود خان په وخت کې لکه د الازه ظاهر خان په وخت کې لکه د شهید نجیب الله په وخت کې په خپل مالی باندې به مدالوي پروژه رغولې وای د مالی ماشو د اسکر ماش په مدد سره خاصې وای ترڅو چې په پښو درېدلې وای مش هیڅ نه دی کړی ډاکټر صاحب په هغه وخت کې ګویا واضح نه ویلي چې دا کار تاسو خپل کار ده تاسو خپل باید وکړي خو نن یې د استراتیژي په اعلان کې په ډاګه ویل چې ملت جوړونه زموږ کار نه دا خپل تاسو کار ده کنه د اقتصادي پیاوړتیا مسله زموږ کار نه ده ملت چې کله جوړ نه وسی نو اقتصاد به کله رامنځته شي نو آیا اوس په زغر د امریکا له موږ سره هر هغه څه نه وایي چې وخت یې په پټه ویلي امریکایان په دې باندې پوهیږي چې موږ څه کولای شو څه نه شو کولای تاسو راځي وګورئ چې دوی وایي چې دیموکراسي او ولسواکي تاسو خپل کار دی آیا موږ واقعا د ولسواکۍ د پاره جوړ یو ملت یو وس زموږ سیاسي محیط د ولسواکۍ د پاره هغه څه دی موږ ګوندونه لرو تاسو فکر وکړئ چې د ولسمشر او د لومړي معاون ترمنځ خفګان میاشو ته ورسېدلی د حل لارې نشته دا یو ساده مثال درته وایم د انتخاباتو په اړوند باندې د ټول سیاسي افغانانو اندیښنه دا ده چې انتخابات نه بلکې انتصابات کیږي ولې څه هر څه چې کیږي هغه دی اوسې پلان گزاري کیږي دا اوسنۍ وضعیت داسې یو حالت دی چې امریکایان په دې باندې زما په خپل اند باندې زه خوش بولم دوی خوشیږي په دې باندې هر څونه چې ته احتیاج سي دوی ته مراجعه وکوي دوی د ځان لپاره دا ویاړ ګڼي ولې زما استاد لپاره څه دی باید هر څه لپاره احتیاج وسو د قلم غوښتنه هم باید ځنی وکړو د بلاک ها غوښتنه هم باید ځنی وکړو د ماش غوښتنه هم باید ځنی وکړو او بل اخر د دریشو د البسی د جوړولو غوښتنه باید وکړو موږ یو وخت خپل ټول مصالح قوت چې 500000 ولو په دغه دیمازان کې عملیات خانه درلودل موږ دوی ته دریشي جوړولې چې کوم هم خپل ولا خیاط هم خپل ولا زما په یاد چې 15 کلن مېرمن چې په هغه وخت کې ډېر لس کاله دلته کار کړی ول د یو څنګه مسؤل ولا لساته لساته به دوی کار کولې خپل وردو ته نن 28 میلیونه اختلاس سوی دي ستاد وردو په دریشي کې هغه د دفاع وزیران چې په هغه وخت کې د دفاع وزیرانو یو ورچانه دی راغورځي چې استلام ځنه وکړي چې تاسو د 28 میلیونه پر څه باندې مصرف کړ اول هغه دریشي چې تاسو انتخاب کړی ده هغه د افغانستان د اراضي د پاره نه بلکې د اروپا د ځنګلي اراضي د پاره خو انتخاب کې هم به موږ خپلواک نه ولګ څنګه چې د صلح کانفرنس ته د مدیر په لګلو کې مستقل کاملا داسې موږ به نه خپلواک نه و بلکې موږ به د دې فساد یو برخه او برخه خو دوی کړی ده ځکه پیسې دوی راکولې دوی به دا پښتنه کړی وای چې د افغانستان اراضي خو موږ وینو چې خاوري نه ده ولې د ځنګل مګر سیګار څه وخت دا خبره کوي سیګار هغه وخت دا خبره کوي چې څلور کاله تیریږي ځکه زه وایم چې امریکایان هر څه ویني خو وايي هغه وخت چې موږ نور هم خجالت کیږو مننه کوم ډاکټر صاحب دې له چې موږ هر څه په واضح او څرګندو الفاظو یعنی هغه ډیالوګ ژبه باید امریکای سره پیدا کړو چې موږ ګټي پکې نه غختی ووسی مننه کوم درنوریدونکو تاسو هم تبیام فلاح سپارم سو کال اوسئ